وای په تیره زمانه کې چلیده روپۍ د زرو په تیره زمانه کې چلیده روپۍ د زرو او دا ملک چې زموږ خپل شین روپۍ شولې سلورو په تیره زمانه کې په روپۍ کې ښه طاقت و یو مشر سړي کړی راته داسې روایت و دانې به پوره سټه په روپۍ باندې کېدلې دروغ په دې کې نشته دغه واړه حقیقت و دوه پیسو سودا به کافي چې باختر و او دا ملک چې زموږ خپل شین روپۍ شولې سلورو د دوه پیسو سودا د کور خرچه به چلېدله مېلمه او قربانو به په ماړه باندې خوړله دا تلل راتلل به ډېرو یو تر بله محبت و په 3 روپۍ بروره د کنډر ځمکه کېدله چې 2 روپۍ به کور کې وي سنبال به پټابرو او داسې وخت راغلی چې روپۍ شولې سلورو د 2 روپو خاوند به په عالمو کې باچا و په باغ د اندوانو کې د پنبې فصل جدا و مالوچ په پاغوندې شو په سرخه به شو ویشلې کپړخه کورنۍ به جوړېده نوم یې خانتا و چې لنګه به په کور و هر یو کار به برابر و او دا ملک چې زموږ خپل شین روپۍ شولې سلورو چې لنګه به په کور و کار به ښه په ګزاره و شملې ساک به د کورو جوارۍ به ورسره و ساده ښکلې خوراک به کوو ښکلو مشرانو بېشانه محبت را صفت پکې ښکاره و سوچه غوړي چرګان به یې خوړل چې باشر و او دا ملک چې زموږ خپل شین روپۍ شولې سلورو سوچه غوړي خوړل به په اشر کې مشرانو همدغه هضمولی شو هغې پهلوانانو نن عام غوندې خوراک د عامو خلکو درته ښایم میندې ډېر په چپسو د بادګیرو الوګانو په 13 روپۍ کیلو پکې خرڅېږي د ټیپرو او دا ملک چې زموږ خپل شین روپۍ شولې پخوا به په ګاونډ کې صرف یو کور کې تنورو کویې به چم کې یو د منګو به ورته پورو نو که ډېره تنازه به له دو کسو منځ کې راله نو هغه به یې ملامته که چې چا کې به کسورو او په داسې موقع مرسته کېږي نن د معتبرو او دا ملک چې زموږ خپل شین روپۍ شولې سلورو په داسې موقع اوړ به زورور وي وایم صافو الله مې ټول پروي درته نه وایم خلافو خو بس ګوته په کمزوري سړي ږدي چې دا رزیل دی او رزیل چې زورور شي شي بللی په اشرافو نو شاعر سید کلام وایي دا بیان مې خوندورو او دا ملک چې زموږ خپل شین روپۍ شولې سلورو